السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الميدا من تاسو البخيل أو ذيتون وماز ياخي. عليك داني الكتوى غصت. عبد الرحمن ماما مراغي ها جا عبد الرحمن واي سكو اغان بوكسنگ کو کنه موبایل دا موبایل سے شو ارفان خان برا دی دا غزا او گفت وسرم راواله بنو سنیش ترازا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميد درن تاستور بقي او جن او مزيق لي مانن دولوگ اند فاري موبايل غسري او اغبا تاستور نن دغين بوكسينگ کو ما سر خير د خپل يو موبايل ست دي خدغي ستوريج اون لگا ما سر لوگين کي ما بو لوگين کو نغي کي وا ستوريج فل ويدو نو ما سوچ کولي نه چتو ني خپل مينوال د فاري نيو موبايل والے ما يو خو کيمرا نغي تي او خو بيست ويديو دغي فاري جوړو ما نو غي د فارمان ما دو ترک کزن او ملګر نه مشوره واسن پی 50 پرو موبایل مې واستاوی د چارجینګ کې فاست چارجینګ هم کوي د سیکنډونو په حساب د چارجینګ کې دي او چارجینګ ټایمینګ هم زیات دی او بل په حساب یو زوم هم دی او غي سره د سره دا سره هوا وی چې کوم کمپنی دا غي سره و دی پر لواچوم فری گیفت دا هم دا سره فری گیفت موبایل اول دا واچ موږ ته یو خلک مطلب فری مې لاو شو کشر خان اول دا واچ کولاو کزوم واچ کولاو واچ کولاو کړل تراشه زوم کو ته دا واچ دا ریزان لا پرایس تقریبا 1100 دولار دا واچ ته دي تاسو رن باکسینګ کو دا واچ دا پدې کې دن نه ملو شی موبایل سره ملو شی مینه والے تو واچ خو کم دا بند دا بده کی چرګ سام دي نیک بچارین خدا بچی تاسو سر داشم ډیر مزدار دي واچ ګوري تاسو دا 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 چارجینګ دی میگنیټ سسټم دی میگنیټ چارجینګ دی ها دا واچ ډیر زیات بیسټ هي اوه سر دایله مطلب هغه پری ورک نه دا واچ هغه سره سره بوس مونږ موبایل انباکسینګ کوو هم تاسو خو دا تاسو کتلی شي دو بار نه ولا ډویم ډیر چات کول ډیزاین جوړ کړی واو ماشاءالله دو ډیر زیات خپل ډیزاین کړی تاسو کتلی شي دا زوم کوتا زوم کدی تر شال کو سمره شاینینګ دی لکه سمره زبردست او بل دی کې سو یو زوم هم دی داغه زوم بم تاسو ته خایو د دې غا پاس چارجینګ غا ویډیوز بم تاسو ان شاء الله لوګي کې ویني به سره سره چې دې کې سیده غوم تاسو ته خایو دا وسره پاس چارجر دی دې سره وسره دا کیبل لې او دا موبایل ته تاسو پتلې شي ترش مونږ چې ډوره مهنت کوو نو تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړئ ساس بډې رجا ته مننه او ویډیو نو ویډیو ګوره مونږ ویډیو ګوره نورم زمونږ لوګ نږدې دوبای کې لګا مونږ داسې ویزټ زوینه ته نور زمونږ خپل چې لګا کوم زوینه دغه کې مونږ لوګ نږدې تاسو لپاره به تاسو شیر کو خو له مونږ به کوشش کوو چې تاسو لپاره خپل ویډیو جوړو او تاسو کوشش کوئ چې زمونږ ویډیو ګوره تاسو بډې را مننه اوس په دې غو چارجینګ هم تاسو مونږ خای او دې غو ویډیوز هم تاسو مونږ خای چې د دې بعد چې کوم زوم دی هغه څنګه دی د دې زوم لکه مطلب چې زوم کې هغه زوم صفای دی په دې کې بل یو آپشن هم دی هغه هم تاسو ته سوال چې ډول مونږ bale کا د شاته کیپچر شاتم کیپچر کولی شو ما ختم ډول ویو تاسو کتلی کې او بل کیمرا ډیر زیات بیسټ کیمرا دی تاسو کتلی شي سلام دا سجنا کوم دا کړی امریکن ګارډن دل بوس پم کم سے گوری دل بوس پم کم سے گوری زخوا میں اسٹورے پکڑا والے ہم سن بھائی سے برا یہ اسٹورے دے آگا دے آگا اسٹورے دے تب پکڑا والے Everything with a body to transport.
ستوري نه روک نشي ستوري نه روک دي دا ستوري دي دا دي ستوري تاسو کتشي پر کیږي ها ماشا الله دا ستوري خو ډیر زیات ورته دي دور راس په سو ایگزام کې دا اوس سپمې نشته کې نه ری ډیر دا کړه خون کړه نیو لوګین چې کمی هغه ډیر بیسټ دي زوم هغه هغه مطلب مونږ به ډیر زیات لکن دلری لوکیشن به پکې مونږ راغستې شو نیو لوګین کې او لوګین ګوري ان شاء الله نیو چې کوم دي نه پاست کوم لوګین غبر ډیر ځات چارجینګ پاست چارج وو وسوینه ځان دې 3000 ځان دې 3000 وای چارجینګ مم تاسو تاسو خایو چې میګنټ چارجینګ دی او تاسو کتلی شو چارجینګ چالو شي او کنه ای به تاسو په سره کیږي